قسمي کومه تلوي دي ترمذي کې او درې ورځې مخکې تر ورځې مخکې تیرې شوي تفصیل لکه دوباره نه شوي یاد لرئ یو دا چې په عبارت څخه د نکاح منعقد کېږي او دویم څه ویلي ولایت الاجبار دوه پسې شرط لقول النبي الله تبارك وتعالى اذا طلقتم النساء فبلغن اجلهن فلا تعدلوهن دیوی خطاب اولیاء او د حق د اولیاء او موږ سویلو ورپسې راځي فلا تعدلوهن ان ينكحن ازواجهن نسبت خذوته شو او لا تعدلوهن د باب د مروت او د اخلاقیات نه دي عموما په داسې مسایلو کې اولیاء او ته خطاب کیږي ویږي او خطبه اولیاء او ته کیږي مشورې هغې سره کیږي او بنا دي او په دخل فيه السيب وكذلك البكر باکره ده او السيبه ده دواړه پکې داخل دي ان ينكحن ازواجهن دا په امام بخاري دی د مولانا صاحب او تاسو ته مې چې تفسیر په باب کې بیا د موږ نه منو فلا تعدلوهن ان ينكحن ازواجهن دا قرینه ربیره چې سیبه ده او بالغه ده سیبه او سیبان ده دا غم دلیل دی شافعي صاحب او سیبه ده او زمان دلیل چې بالغه ده شابه دې امام بخاري مقصد څه دی بلا خطاب ټول اولیاء وته نو خدای عبارت باندې نکاح نه موافق کیږي موږ اولیاء او ته خطاب بنا په عرف دي عرف کې عموما دا خطبه داسې مسائل څو خبره په خپل نه چیوي اولیاء څوک داسې څه دي چې جنې ته ویل چې تاسو د په نکاح او خدای دا کوي مور تا ولا وي پلار تا ولا وي دا څه نه یا چې یو خدای له طلاق ورکړي هغه ته بیا څوک نه دي پلار ته وي روړ ته وي چې بس موږ سره جوړاو کې دا جنې اخر ولګي ورپسې اشاره وقال وانتحنا يا عليكم وقال يعني سليمان قال حدثنا الواد عن يوسف قال وحدثنا ابو سالم قال حدثنا ابو سفيان عن يوسف بن شهاب قال انا اول رجل عن عائشه رضي الله عنها وانظر النبي صلى الله عليه وسلم فرضنا ان كان ذلك من اعراض الحرم فان كان في داود وجاهلين کې نکاح په یو څو قسمونه و نکاح منها یو نکاح دا غیر نکاح الناس اوس خلک یو بل سره کوي څنګه ده ادا چې يخطب الرجل الى الرجل وليته وليه خوش ومثلا یا ورشوا چې پلاری مړي یا ابنته فيصدقها مهر ورقي وبنكاح مناسبت باب لا يخطب الرجل الى الرجل امام بخاري اعلان مسلک قائل نو ثلاثه بيګي ان سړي تر خطبه کېږي دا عبارت او دا اختیار له تخل د خزنه لیکن ما ته وی چې دا بنا بچا دي عرف او عادت او دې منی کا سره او دې ګورا ونکاح بلا كان رجل يقول لخذت بيبي دمر بيد رات الجاهلات كل شذ تبيبي كل شذ تبيبي اذا طهرت کی پاک شي من تم سے هذا حيضنا نو ارسلي بغیرتی خپل خزا او بل سړی لیکل خپل خزا لکه دې زمانہ کې چې خلک غوا اصیل غوی پسې ګرځي ګوره یا حید نه پاتې شه نو ارسلی الی فلان اخذ فلان کی پسې مال خو شرم دې خدای وکا یو فلان کی پسې استاد لېګا فاستبذعي منه داغه طلب د بوزعي وکا یعنی دینا وکړه ويعتزلها زوج به وتبيان نزدې کېده دې خدیته هغه سړی براغه دې سره به دینا وکړه او زوج به ځان ساتو ولا يمسها ابدا ذات مکمل به مس نکو حتى يتبين حملها من ذلك الرجل اذا غنى به حمل ولکه دبو سره جما کول بیا پته نه لګیږي چې د بچی دی وکړه ځان به ساته حتى تبين چې واضح به حمل د دې جنې د خدیته د رجلنا التي كم رجل تستبدع من اتخاذ بكي طلب بوزعي في الزنا فلا يتبين حملها من ابو طرف القانون جماع كولا لكن بياخذ فتره ولا كده بكي لا تسلي كان اذا حبك صاحب الجماع وطرف القانون بيا كولا انما يفتكر بولك رغبه في نجابه الولد اذا من نسب كده فلان کی خان یو اصل وچی پیدا شي نجابه الولد کله به سلام په دې وخت جماع کوله بیا خو پته نه لګي چې بچي زمانه کړه غلې نو هغه پورې به جما بند کړو چې داغه نه به حمل ښکارا شو اینه پس کې خو او جما وکوله نجابت الولد چې زموږ په خاندان کې د فلان کې نواب بچی راشي هغه اصیل نسب دی یا د فلان کې خان بچی راشي هغه اصیل نسب دی ما ته نه لکه غوا په غوي پسې ګرځاول چې خ بچی پیدا شي د خ اعلی قیمتي نسب وکانه هذا النکاح نکاح استبزاء دی وته تصمر الجاهلیت
څومره جاهلیت. او بله نکاح بله وه جمع به شي او ډله کم د لسونه به کم نو داخل به شي په یو ښځې کلهم یصیبها ټول به ورسره په یو وخت کې جمع وکړه. فاذا حملت چې د هغې به حمل وشو او بچی به وشو او مر علیها لیال هغه څلوېښتي به پوره شوه پس د هغې چې حمل به وشو نو هلته دې کسانو پسې بیا استازی ولېږه نو هغه به ټول راتلل هغې کې چې انکار به نه شو کولی دا قانون و د هغې دی نظام. نو فلطاقتمند یو سړي دوی نه چې بنه وکړي څوک منع کېدی نه شو جمع به شو عندها نو تقول دی به ورته وي قد عرفتم الذي كان من امركم تاسو ته خپل کار معلوم دی چې ما سره زنا کړې و دغه بچی پیدا شو وقال وددتو وهو ابنك چې په چا بیا ګوته کېښودې دا ستا بچی شو هغه به انکار نه شو کولی بس وهو ابنك یا فلان او تسمي نوم به واغېږي دې ښځې د هغه سړي من احبت باسمي چې د چا به نوم خوښه به واغېږي ګوته به پرې کېښوده دا ستا نه دی فیلحق به نو ولد به هغه پورې ملحق او هغه به طاقت نه لري چې منع وکړي د دې نه نو دغه بچی به د هغو بیا ډوډۍ به یې په هغه وه د دې ښځې ډوډۍ به په هغه وه او دا بچی به بیا میراث پرې هم د هغه نه وه پوهېږي په خبره دا بله وه والنکاح الرابع بل کومه جمع به شو ډېر خلک کثیرین داخل به شو په یو ښځه او دې ښځې به منع نه کوله ممن جاءها انکار به یې نه کوه ولې وهن البغایا دا زناکارې ښځې وي کنه ینصبن دي به خاصه کړي په دروازو جنبې د زنا چې دې کور کې څوک زنا کوي نو کولی شي تکونو علما دا به نښه د زنا وه چې دلته زانیه ده او من ارادهن چې چا به اراده لري د زناکارو لرله دخل علیهن فاذا حملت احداهن چې یو به حمل راغی ووضعت حملها ټول به ورته راجمع شو او دې به سوال جواب ولېږه چې راشي ودعوا لهم القافة علم قیافې والا به راوسته چې دې بچي ته مو ګورئ دې زناکارو ته مو ګورئ دا د چا نه دی نو علم قیافې والا به لاسونو خپو نه خورته کتل د ماشوم او د زناکارو چې هغې به چا سره پیوست کړو پیوست به شي حتی الحقوا ولدها بالذي يرون یعنی یظنون فلتات به هغه سره به پیوست شو فلتات به هغه سره به منسخ شو اصل کې ما ویلو چې لا تیلوت لوطن پیوست والي ته یاد دي لواسطن په دې نسبت التاق في الارض ودعي دا غزوی ببل کې دا هغه به انکار نشو کولی فلما بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق هذا نكاح الجاهلية كله إلا نكاح الناس اليوم يبقى بخاري مقصد ده دغنا تموتات بكوا لولينا كوا خدمه د ولي سره مونږ وایو بالکل دا هم قسم وایو چې نه تاسو په خپل څوک نشي کولی ولي ته وایي او نو تفصيلات ما ټول سره د تمهیدات او د تبلیغ په ترتیب کې دوسر پته اشاره او دې باندې حضرت علی رحمه الله وکړه ان شاء الله او نبی عائشہ رضی الله عنها او ماجد علی بن ذات الله تعالی اصول الله او تنكحون يكون عند رجل لعل عذاب الشريك وفمال کې مال کې به سین شریک وا لکه د تلوري د ترې مرض یتیم او تقاتله مال د نیکو سره ټول شریک دی وهو اولى بها او دی به مستحق دی ته دور نږدې وارث به بل څوک نو نږدې فيرغب رغبت پېته کو ايان کها چې په نکاح راځي فيعدلها ولي به رغبت کو ځکه جنې به نه وکړه وبل چاله به نه ورکوله فيعدلها لمالها مال بیا دي نه تلقوا وينكحها غيره وجبل ولا ينبل چاله به نه ورکوله کراهیت ان يشركه احد في ماله والمالها مال هذا مراد هغه مال مشترکه ده ها ولا ورکوم بل څوک سره د نیکه په مال کې شریک کیږي نو دی وجنا الله پاک تامنه کې داسې مکوي یا په خپل په نکاح والے خو پورا مہر ورکه یا بل ورکه وګوره بیا الله مخاطبه د ولي سره کوي امام بخاری دا مقصد لیکن ما جوابونه درته وکړل دا په عرف بنا ده په عادت بنا ده مونږه موجوده خدي په عبارت نکاح منعقد کیږي خو بهتره ده نه ده د ولي د مشورې نه بغیر نه کوي او ولي بغیر د خدي د مشورې نه کوي حتى تنكح غيرا زوجا غيرا فلا تنكحوا ان ينكحن ازواجهن الايم احق بنفسها من وليها دا من ویلو عائشہ صدیقہ عبد الرحمن لور خپل ور کړی دا ام سلمہ رضی الله تعالی عنها نبی رسول الله سره خپل نکاح ریاض دي کړه هغه بل خزه کړه نبی هم ته ودرېدل چې ما ته ځان وسپاره عليه السلام وکیل ک خپل عبارت تاسو ته نو کې ولی رشتہ کړی نشتا او اولیاء به څوک تراواله موږ سره پکې دلایل شته ها او دې باندې حضرت ابو داود محمد صلی الله علیه وسلم دا په استحبابي صورت منو عرفي دي استحبابي دي نه چې انکار کوي دې کې دا نه هیڅ چې د خدای په عبارت نه منعقد کیږي دا
دلیل بس هغه چې دا نه پکې راغلی په یو روایت کې نشته او کته وی چې لا نکاح الا بولی جواب نه کړی دی او که نکاح وا باطل هغه جوابونه د ابو موسی سید عائشہ صدیقہ دوه ما کړی دي ها او حدیث ورته په شرط امام بخاری برابر نو ترجمه الباب کې وته اشاره وکړه ها انا ځنه ذکر نکړه ورپسې اشاره دا دې عمر به خپل عرض کړی دی نو دا خو کې خیر راځي خلک لا خلک دې له خپل جاته له دې زر نکاح کوم او فقال ننظر في امر بعد بيان الملامين وقال وذلك ان تزوج جميعا قد اخبر من الزوج ولم تقل من شيء كانت محبه وفي صلاح الامر والعمل مع عبد النبي مع عبد ابراهيم عن الحسن فتقولون مع عبد المعقول باليسار رضي الله تعالى عنه وعن درسه قال تزوجت مختلف من قبل وسلم على ذلك سعيد الرجال يخطبها فقلت تزوجت وقالت واكرمت من وسلم ساعات ما جئت تكتب على والله لا تعود الينا ابدا وكان رجل ابشري وكان جمال تريد فعجل الله عن الآلة فتقولون يكفينا زوجهن فقلت أنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تزوجنا إياه فإذا كان ولي فخبل خاطر والبس کېږي نو داسې هم کولی شي چې دا جینۍ ورسره په خپله کښېني دوه ګواهانو مخکې او دا وایي ما تعالی ځان درکړو دی وایي ما قبول کړو او داسې هم کېږي چې دا جینۍ دې ولي له اختیار ورکړي زما اختیار ستا دی چې اختیار ورکړي د دوه ګواهانو دا امام د لاره شي مولاله او دا دوه ګواهانو په وخت کې ما له جینۍ اختیار راکړی دا دوه ګواهان دي تا له اختیار درکړی دی پیسې دې ته طرز دی ډېره ښه تا قبوله کړې وه قبوله دې کړه او بس ایجاب ته پکې ضرورت نشته بل صورت هم کېدی شي چې دلته بل صورت ذکر کوي چې دله یو جینۍ اختیار ورکړي دی ولی دی اختیارمند دی دی بل چاته وایي چې زه د جینۍ په طرف نه شوم او ته زما وکیل شوې دا زما دپاره ځان ما دپاره ما لقبه شته نو زه یم چې دا جینۍ ما خپل ځان ته په نکاح کړه یا ما ځان دپاره ما ته اختیار دی زما پلان کې نوم هغه ته وایي څنګه تا د پلان کې دپاره یعنې زما دپاره قبوله کړې ده که نه ده او یې قبوله کړې دا مختلف صور دی لدی شابته مغیرة بن شعبة یوې ښځې دا د عمرو بن مسعود عروة بن مسعود الثقفي لور وه ناکد ته لیکلي دي هو اولى الناس بها دا مغیره ورته ډېر نږدې و رشته دار و نو دې مغیره امر وکړي یو سړي ته تزوجه دا دی بل چاته وایي چې دا مالا وکړه یعنې په خپله په موقع کې نه بلې وکیل کړه حیا ورځي بعض انسان لکه نه نو که په خپله کې نه کولی شي ها رجعي له امرك اليه ما له خپل اختیار راکې الاسلام قد زوجتك گواهانو مخکې قد زوجتك وایي بس خبره خلاصه شوه شابه یا بل چاته دې چې ما ته په نکاح کا دوباره د خځې قبول ته ضرورت نشته رسول الله مبارک داغي په یو درې ها وبه قال حدثنا الزلال قال وعلى قال حدثنا هشام بن عائشة رضي الله عنها وعنهم بقوله ويستون بالنساء وإلهم يبدلهم بهن آلاف الأجل قال هي التي يدرسون في هذه الوجه وهل ببعض هذا شركة في هذه شركة دا چې د نیکه مال به ها د جنې د پلار او د علم د پلار مال به شریک وو ها فيرون يتزوج ويزوج عامله ويدخل عليه بماله فيحبسها فنعم الله عن ذلك ومن حسن معلومه شوه يستفتونك في النساء قل لا يفتيكم فيهن څنګه دي وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون عن تنكحوهن دغه جدا دي د دې مطلب دا شو چې تاسو ترغبون ان تنكحوهن نو بل چاله په نکاح ورکه عائشة صدیقه تفصیل کوي نو ولی په خپل ځان نه خدمت کولی شي بل هم ورکول شي شابه فحضر في هذا وقفه يردها فقال من النبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عبد من شيء قال عبد من شيء قال وقال من حديث قال قال من حديث اشك من هذا هذه وأوتي عن جد وأحمد جد قال لا أنا أعطى من القرآن شيء قال أعطى إذا ما تزوجت معالما وأعطى من القرآن ينكاح رجل له الصغار
ماشومه جینې په نکاح ورکول شي شابه تیر شوی دی وزمون بدین باندې بعد البلوغ دی خيار دی وی شابه دې دا ماشومه په نکاح ورکول شي په وکاله وزمون بدین باندې صغر باندې ولایت اجبار شته رشتہ د تیر وته مخيار بلوغ ولا نشته شافعي صاحب وایي چې کچر دا باکره وا یا ولا خيار بلوغ نشته خو دا صیبه وا یا خيار بلوغ ولشته ها دا خپل بلوغ ورکول شي ها محمد والی آدمی قبرستان کی جب وقت کی 100 سال گزری بس مدرسے بنا جوڑا قبرستان کے کاریز او بخار سوال جائز دی کنا کہ محرد اکڑ بیا جائز دی و الا لا مشتری باندې شرط لګی چې دا مال با سبا سره ساتي که هلاک شو هغه ما ویلی بیا قبل الهلاك باندې تفصیل دي شي دعا کې مولانا سے زما یو وجه دي ورپسې نن اراده لرم چې خدای پوره کړي دغه اخلاص سره دعا وکړي اخلاص سره چې له عاجل رحمت